یا ساتې د بلماز سړی جون ډېر بیکاری او که توبه وینېستا نو دم عین ممکن ده چې د دنیا نه بیمانه لاړ شي. څنګه دې بلمازو ډېر غټ بد اثر دی. اوس مې سوچ کوو چې یو د سارې مونځ قضا که کنه چې یو عرب ریال وبیلې دا تاوان کم دی، د دې نه دا ډېر تاوان دی. موږ څومره مونځونه ضایع کړل، څومره مونځونه که موږ د چا ویل چې سارې مونځ پرېښودو 500 ریاله به ورکوې، بیا به څه وګورې په دې کوڅو کې به ځای نه وي. که موږ د چا دا ویل چې سارې مانځه له رالی او تا ته به 20-30 یا 500 ریاله میلاویږي، سم خیال دی؟ ټوله شپه به مونږ خوب نه کوو، یخ به ناست یې چېرته دا شی رانه فوت نه شي. او دومره مونځونه سړی قضا کړي او دی بېغمه دی، هسې نه چې د دې ټولو مونځونو دا نهوست او سپېروالی د مرګ په وخت کې په سړي باندې راوړاندې شي او د دنیا نه بېایمانه لاړ شي. دا عین ممکن دی. ډېر کله د یو بنده سره داسې وشي د ګناهونو دا نهوست پرې راجمه شي راجمه شي تر دې پورې چې په اخري وخت کې به ده باندې راوړاندې شي او برباد شي. الله رب العالمین دې زموږ استاذو حفاظت وکړي.